In the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello everyone, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from Grade 11, English Book, Unit 9, Lesson 4, Part 2. You can open your books on page 129. The latest content on our program is going to be sung. Hila da churu aur jolo se. English tool ki takhara glass ta kasang taas pohe gayi. The number is lost mode. Lesson tool ki English kitab sakha. نهم سر پر کای څلورم لوست دویمه برخه ده او تاسو به د خپل کتابونو یو سلو نهه ویشتمه پاڼه را خلاص کړئ او راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. بیفور وی سټارټ اور ټوډیز لیسن لیس ټیک ا شارټ لوک وات وی هاف سټډی ان پریز لیسن. مخکې له چې نن ورځې درس پیل کړو د تیر ورځې درس ته ولنډه کتنه کوو چې په درس کې موږ څه ولوستل. ان ا پریز لیسن وی هاف سټډید وان سیکشن ویچ واز ګرامر. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د تیر ورځې لوست کې یو برخه ولوستل هغه هم د ګرامر برخه. د ګرامر په برخه کې موږ په څه باندې پوه شولو. هلته مو د ریپورت سپیچ په اړه معلومات ترلاسه کړل چې ریپورت سپیچ د ډایرکټ او انډایرکټ سپیچ وه. کله چې موږ غواړو هغه غیر مستقیمه وینا ده. غیر مستقیمه وینا د ویونکي هغه اصلي کلمات نه وي چې دی کاروي، نو هغه یو څه تغییرات و بدلون مو پکې راولو او بل چاته یې وایي. یعنې د ویونکي هغه اصلي وینا نه ده، یو کس یوه ته وینا کوي، هغه یې انتقالوي بل ته، هغه ته ریپورت سپیچ وایي. زمونږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنې تړۍ کې کاږئ ترڅو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. نو هلته ځینې قوانین وو چې هغه مو هم په نظر کې ونیول چې موږ کولی شو کله جمله په انډایرکټ کې وي، په سمپل پرزنټ ټینس کې، نو انډایرکټ سپیچ چې چلو هغه باید په سمپل پاست یا تیره زمانه کې دا جمله ولیکو. نو دا ګران زده کوونکو په دیوه برخه کې مو کورنۍ دنده هم درلوده. هیله ده چې کورنۍ دنده مو ترسره کړې وي. نو آماده یې کړئ د درس په وروستۍ شېبو کې کړو. لیس موو آن اور ټوډیز لیسن وات وی وډ لایک ټو سټډی ان ټوډیز لیسن. راځئ چې نن ورځې درس ورسو چې نن ورځې په درس کې به څه لولو. یو ان ټوډیز لیسن وی آر ګوینګ ټو سټډی وان سیکشن ویچ ایز ګرامر. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې په درس کې موږ یوه برخه لولو، هغه هم د ګرامر برخه. د ګرامر په برخه کې به موږ څه ولولو. لیس موو آن د مین سبجیکټ آف اور ټوډیز لیسن. بیفور دات پیک اپ یور پینس اند نوټ بوکس اند رایټ د کی پوینټس ان اور ټوډیز لیسن. اف هاف انی کوشن ات اند اف د کلاس یو کین اسک می. نو ښه ده چې قلم او کتابچه آماده کړئ. مهم ټکي در سره ولیکئ، یادښت کړئ، او که د درس په جریان کې کومه پوښتنه درته پیدا کیږي په ذهن کې وساتئ، یا در سره ولیکئ. درس په وروستۍ شېبو کې وپوښتئ ترڅو درس مو په سمه توګه زده شي او پوښتنې مو ځواب شي. Let's get started our today's lesson. راځي چې نن ورځې درس پیل کړو. ګرامر. د ګرامر برخه دا ګران زده کوونکو دلته ټیبل ده. په دې ټیبل کې تاسو ګورئ دلته پرزنت پرفیکټ کنټینیوس اند پاست پرفیکټ کنټینیوس. دلته د ریپورت سپیچ نه د ډایرکټ او انډایرکټ سپیچ لومړی برخه چې تاسو ګورئ په دې کې پرزنت پرفیکټ کنټینیوس ټینس هغه نږدې ماضي استمراری زمانه ده چې دا په کلمو غواړو له ډایرکټ کلیکل شوی ده، او بل زمانه بیا په ان ډایرکټ کلیکل شوی. دغه جملې چې راغلي بیلګې، لومړی بیلګې په ډایرکټ سپیچ کې او دویمه برخه بیلګې بیا په ان ډایرکټ سپیچ کې کارول شوی. نو راځئ چې د پرزنت پرفیکټ کنټینیوس ټینس د بیلګې ولولو. دی کمپلینټ وی هاف بین ویټینګ فور اورز. وای دوی شکایت وکړ چې موږ ساعتونه او ساعتونه انتظار وایست یا په تمو. نو دا هغه ډایرکټ سپیچ دا چې د ویونکي مستقیمه وینا ده. ان ډایرکټ به څنګه اړو؟ پاس پرفیکټ کنټینیوس ټینس کې ویلیکو. دی اکسپلین دټ دی هاف بین ویټینګ فور اورز. وای هغوی دا سرګن کړ، یا یې وویل چې دوی ساعتونو ساعتونو انتظار استلای و، یا انتظار ویسته. نو دا د مستقیم هغه د ویونکي غیر مستقیمه ده چې په ان ډایرکټ کې ویل کی. نو راځئ چې نورې بیلګې ولولو. پاس کنټینیوس تیره استمراری یا ماضي زمانه ده. وی ور لیوینګ ان پاریس دی ټولد می. وای هغوی راته وویل چې موږ په پاریس کې ژوند کاوه. نو دا پاس پرفیکټ کنټینیوس ټینس کې لیکو. دی ټولد می دټ دی هاف بین ویټینګ ان پاریس. وای هغوی ما ته وویل چې دوی په پاریس کې ژوند کاوه. دغه د
هغه یو ځای مستقیمه وینا ده او بل ځای کې په ان ډایرکټ کې لیکل شوی چې یوه زمانه بیا شاته موږ سو دا زمانه باید په نظر کې تاسې ونیسئ. داسې فیوچر بله برخه ګورئ، آی ویل بی ان جنیوا آن منډی هی سید، وایي هغه وویل چې زه به د دوشنبې په ورځ په جنیوا کې ایم، یعنی هلته به لاړ شم. نو پرزنت پر کنډیشنل کې دا جملې لیکل کیږي، هغه تیره زمانه یې هلته څه ډول لیکو، هی سید دیټ هی وډ بی ان جنیوا آن منډی، وایي هغه وویل چې هغه به په جنیوا کې د دوشنبې په ورځ و. یو زمانه شاته ځو، فیوچر کنټینیوس او راتلونکي استمراري زمانه ده. شی سید آی ویل بی یوزینګ د کار نیکسټ فرایډی، وایي هغې وویل چې زه به راتلونکې جمعه له دې موټر څخه استفاده وکړم. کنډیشنل کنټینیوس هغه شرطیه جملې دي، زمانه ده چې دلته جاري حالت دی چې موږ یې څه ډول فیل کارولی شو. شی سید دیټ شی وډ بی یوزینګ د کار نیکسټ فرایډی، دا په دې ډول موږ کولی شو چې چینج یې کړو. ښه ګران زده کوونکو، دې برخه کې تاسو پوه شوئ چې په ډایرکټ اینډ ان ډایرکټ سپیچ کې موږ باید کوم ټکي په نظر کې ونیسو. یوه برخه مولو سلاح چې هغه تاسو باید هغه زمانه په نظر کې ونیسئ. که حال زمانه وي باید په ډایرکټ کې حال زمانه وي، نو تاسو به په ان ډایرکټ کې پاست تیره زمانه کاروئ. نو داسې دغه مهم ټکي دي چې تاسو په ډایرکټ اینډ ډایرکټ سپیچ باندې ښه پوهیږئ. دلته دې برخه کې نورې بیلګې هم راغلي دي، نو دلته به دغه برخه ولولو چې دلته څه راغلي. سیکشن ای، د ای سیکشن ته راځو. نو دغه برخه لولو، ا نیوز پیپر ریپورټر انټرویو ا ټی ټیستر اباوت هیز جاب، وایي د ورځپاڼې راپور ورکوونکي له هغه د ټی د چای پیژندونکي یا د دغه برخه متخصص سره لغه سره د وظیفې په اړه یا د دندې په اړه خبرې کوي، مرکه یې کړې. او دلته وایي لیټر هی ریپورټډ هیز نیوز پیپر واټ د ټیستر هاد سید، او وروسته هغه وایي د هغه وینا چې ده د همدغه چای پیژندونکي چې څوک دغه د خوړو هغه مزه پیژني همدغه برخه کې دی پوهوي او پوهه لري، وایي دغه خبرې ریپورت کړي دي، گزارش کړي دي دا خبرې چې څه یې ویلي. اگزامپل ټیستر، دا ټیستر هغه کس ته ویل کیږي چې هغه دغه خوراک یا څښاک مزه پیژني یا یې ګوري. نو څه وایي؟ آی ایم هپی ټو بی ا ټی ټیستر، وایي زه ډېر خوښ یم چې د چای پیژندونکی یم، چې چای پیژنم یا مزه کتونکی یم دغه ټیستر. نو اوس ریپورټر چې وایي د ده خبرې څه ډول را انتقالوي موږ ته په ان ډایرکټ سپیچ کې یا ریپورټ سپیچ کې څه ډول. هی سید هی واز هپی ټو بی ا ټی ټیستر، وایي هغه وویل چې هغه خوښ و چې یو چای پیژندونکی و یا هغه کس چې د چای مزه پیژني یا مزاز کی. نو دغه برخه کې ګران زده کوونکو څه ډول نورې جملې کاریږي، دا ځای چې کاري کړل ته نورې جملې راغلي دي. نو ټیستر جملې به مونږ راخلو او ان ډایرکټ ته به چینج کوو. د فرست سنټنس، آی ام د یونګست ټی ټیستر وډ مای کمپنی، وایي زه په خپله کمپنۍ کې هغه ځوان چای پیژندونکی یم چې چای پیژني او مزه یې ګوري. نو دغه ریپورټ ټیټ به څه وایي؟ هی سید دیټ هی واز د یونګست ټی ټیستر وډ هیز کمپنی، وایي هغه وویل چې هغه په خپله کمپنۍ کې ځوان چای پیژندونکی دی. دغه د ریپورټ ټیټ سپیچ چې وینا یې په غیر مستقیم ډول را انتقال شو. د سیکنډ سینټینس، د ټی از آلویز هارویسټډ بای وومن، وای دغه چای چې دی د چای کوم پاڼې چې دا تل د خزینه لخوا څخه د خزینه لخوا څخه راټولیږي، یعنی ښځې دغه پاڼې راټولوي. څه ډول به دغه جمله، دا خو مستقیمه جمله ده، اوس په ان ډایرکټ سپیچ کې دا څه ډول وایي؟ هی سید دیټ د ټی واز آلویز هارویسټډ بای وومن،
و هغه ول چې دغه چای دغه کوم چراتولیږي د پانی چراتولیږي دا معمولا د خزل خوڅخه یا تل د خزل خوڅخه راټولی. همداسې درېمه جمله ده، د وومن اونلی کلیکټ د ټاپ 2 لیوز فرام ایچ پلانټ، وای خزه چې دی اوازې هغه دوا پانی چې په دې نبات کې دی نو هغه دوا پانی هغه سر کې چوي هغه راټولوي. نو دغه جمله په ډایرکټ کې ان ډایرکټ کې وڅوي څه ډول، هی سېډ دټ د وومن اونلی کلیکټډ د ټاپ 2 لیوز فرام ایچ پلانټ، دا په ان ډایرکټ سپیچ کې په دا ډول ویل کی. څلورمه جمله ګران زکونکو تر اغلې ده، څلورمه جمله کې دی آی tested 100 kinds of tea yesterday. Why ma parun sal dawla chai tsaka mazame imtihan kra ya me azmay kra. No da jumla ba pain direct ke sa dawl wa pain direct ke da jumla il ke he said that he had tested 100 kinds of tea yesterday. دا په اندر کې دا جمله ویل شي. نو ګران زکونکو دلته بل جمله ده، دا په ډایرکټ کې ویل شوی، آی هاف ناٹ سٹارټډ ورک یټ، و تر اوسه مې کار نه دی پیل کړی. په اندر کې به څه ډول وای، هی سېډ دټ هی هاډ ناٹ سٹارټډ ورک، نو دا په اندر کې ویل شوی. نو شپږمه جمله ده، آی لایک ټی، اټ از د موست ریفرشینګ ډرینک آی نو، و زما چای خوخیږي ځکه دا هغه تازه څښاک دی چې زه تر کوم ځای چې زه پوهیږم، یا زه چې پوهیږم نو دا یو تازه څښاک دی. په انډایرکټ کې به دا جمله څنګه وایي، هی سېډ دټ هی لایک ټی، اټ واز د موست ریفرشینګ ډرینک هی نیو، دا په دې ډول په انډایرکټ سپیچ کې ویل کیږي. نو ګران زکونکو دلته موږ جملې زده کړې د ډایرکټ او انډایرکټ برخه وای، چې په تیر درس کې مو هم دې ته اشاره کړې وای چې ډایرکټ سپیچ کومې وینا ته ویل کیږي، هغه وینا ته ویل کیږي چې هغه د ویونکي مستقیم او هغه دقیق کلمات او الفاظ وي، او انډایرکټ سپیچ بیا داسې وي چې د ویونکي هغه دقیق کلمات او الفاظ نه وي، نو هغه یو څه تغییرات موږ پکې راوړو، یو څه بدلونونه پکې رامنځته کوو، همداسې او مستقیمه وینای نه وي. نو تاسو به ځینې قواعد دلته په نظر کې نیسئ، چې هغه کوټیشن مارک هغه باید له منځه لاړ شي په انډایرکټ سپیچ کې، کوم ځای کې چې کامه وي هغه هم له منځه ځي. نو په انډایرکټ سپیچ کې د فعل نه وروسته ډاټ کارول کیږي. همداسې نور مهم ټکي دي چې دا تاسو باید په نظر کې ونیسئ، په دې خاطر چې په تېرو درسونو کې موږ ډایرکټ او انډایرکټ سپیچ، ریپورټډ کوشن، دغه موضوعګانې وي چې لوستې مې. هیله ده چې تاسو یو ځل بیا تکرار کړئ او هڅه وکړئ چې په سمه توګه ترسره کړئ، او زده کړئ وی کاروي چې رپورټ سپیچ څه ته ویل کیږي او څه ډول یې موږ زده کولی شو. My dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. You know, in today's lesson, we have studied one section, which was grammar. رازو ګرام زکونکو د نن ورځې د درس لنډیز ده. لکه څنګه تاسو پوهیږئ، د نن ورځې په درس کې مو یو موضوع ولوستل، هغه هم د ګرامر موضوع. د ګرامر موضوع د تیر درس هغه پاتې برخه وه چې هلته ریپورټډ سپیچ وه. ریپورټډ سپیچ هغه غیر مستقیمه وینا ده، چې موږ یو ډایرکټ سپیچ لرو مستقیمه وینا د ویونکي، یو بله انډایرکټه چې هغه ریپورټډ سپیچ یا انډایرکټ سپیچ ورته ویل کیږي. نو ریپورټډ سپیچ کې د ویونکي هغه دقیق خپل الفاظ و کلمات وي، او په انډایرکټ کې بیا نه وي. نو تاسو بل څه کوئ، زمانه به په نظر کې نیسئ، که حال زمانه وي سمپل پرزنت وي، نو په انډایرکټ کې به سمپل پاست په نظر کې نیسئ، او که زمانه پرزنت کنټینیوس ټینس، حال یا استمراری اوسنۍ استمراری زمانه وي، په تیر حالت کې به تاسو پاست پروګرسیو ټینس تیره استمراری زمانه په نظر کې نیسئ. همداسې به یو زمانه شاته ځئ او داسې به جملې ورته کاروئ. نو مهم ټکی یې لیدل چې تاسو زده کړی او هغه په نظر کې ونیسئ. My dear students, don't forget, at end of today's lesson, you have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework as much as possible. ګران زده کوونکو، هر منشي د نن ورځې د درس پروسې شبو کورنۍ دنده لري. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده، هڅه وکړئ چې په سمه توګه ترسره کړئ.
پیک اپ یور پنس اند نوٹ بکس اند رائٹ د ہوم ورک فار ٹمارو. اوس مو قلمونه او کتابچه آماده کړئ. ولیکئ سبا ورځ لپاره کورنۍ دنده. هوم ورک که د کورنۍ دنده څه ده؟ رائٹ ا ټاپک اباوت ٹی. تاسو به د چای په اړه یو مقاله لیکئ. چې چای په اړه خو مو تېر درسونو کې یو متن لوستی و، نو تاسو به چې چای څومره زموږ په ژوند کې اهمیت لري، نه لري، او کومې ګټې لري، کوم زیانونه لري، نو دا ټول باید تاسو په نظر کې ونیسئ. او د چای دود له کوم هیواد څخه راپیل شو، کومو هیوادو کې خلک له چای څخه زیاته ګټه پورته کوي، دغه موضوعات چې کېدای شي په مقاله کې راونغاړئ او ویلیکئ. ښه ګران زده کوونکو، دا و د نن ورځې لوست. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. تر راتلونکي لوست هم په لاس پرم. په مخه مو ښه. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.